السلام علیکم مینوال، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو جینۍ د رشتې کولو نه انکار وکړو چې کوم یو خلک دغه جینۍ خوښه وه نو هغه خلک ولګېدلو او خپله دغه خوښه شوې جینۍ عزتمنو بېدردۍ سره یعنې حلاله کړه او د هغې نه بعد بیا خپل ځان خو مور کړو. راځئ مینوال دا واقع څنګه شوې او څنګه مخې ته راغلې ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې شریکوم. ما سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګي کوم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي. عزتمنو هره ورځ دغه شانتې افسوسناکې واقعې مخې ته راځي او دغه شانته ظلم زیاتی کېږي. او عزتمنو دغه جینکۍ ده چې خلکانو نه یعنې پیسې خوري په ځان باندې مین کې چې کله دغه خلک خپل مور او پلار د رشتې دپاره دغه جینۍ کور ته ولېږي نو جینۍ بیا کېدی د دغه د رشتې کولو نه انکار وکړي. د دې نه دا معلومیږي چې دغه جینۍ چې ده نو د پیسو لپاره د دې خلک سره یعنې ګرځېدله او د دې خلک سره مینه کوله چې کله خلک غوښتل چې دا جینۍ زه ځان سره یعنې د ژوند ملګرې ساده کړم نو جینۍ د دغه خلک د رشتې کولو نه انکار وکړو. خلک ولګېدلو ویله چې په دې جینۍ باندې ما دومره دولت خراب کړی دی، ما پرې خپله ټوله زندګي خرابه کړه او اوس دا جینۍ یعنې زما د زندګۍ ملګرې نه سازېږي. چې نه سازېږي نه عزتمنو دغه خلک لګېدلی دی د کور نه چاره اغوستې ده او اول جینۍ حلاله کړې د هغې نه بعد بیا خپل کور ته راغلې او خپل ځان خو یې حلال کړی دی. ویل ده چې دا جینۍ په دې دنیا باندې نشته نو زه څه کومه. الله تعالی د نو مسلمان د داسې حادثې نه وساتي. مینوال دا واقعه په سیالکوټ کې شوې ده او ډېره افسوسناکه واقعه ده. زموږ د دې ویډیو مقصد همدا ده چې مینې نشته دی، هیڅ چا سره مینه مه کوئ. چې مور او پلار د له کومه رشته وکړي په هغې باندې خوشحاله شئ او په هغې باندې یعنې صبر وکړئ. زموږ د سره نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.